جناب حمید کرزی صاحب خپل ځای شته او د ټولې دنیا حمایت او ملاتړ ورسره ملګری دی. زموږ د نړیوالو دوستانو او په خاص ډول د امریکا د متحده ایالاتو ملاتړ شته. نړیوال په خپله ژمنه او په خپلو وعدو باندې ولاړ دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت سره به هم د امنیت په برخه کې، هم د بیارغونې په برخه کې، هم د پرمختګ او انکشاف په برخه کې به مرسته کوي او زموږ د ادارې ملاتړ کوي. هیڅ نه به دغسې مشکلات، ستونزې او خدای نخواسته نور څه نشته چې هغه د تشویش وړ وي او یا هغه د اندېښنې وړ وي. د افغانستان اسلامي جمهوریت مشرتبه په خپلو ټولو کارونو کې د کامیابۍ خواته، د پرمختګ خواته او د سرلوړۍ خواته بریالي ګامونه اخلي او هغه اوازې چې شاوخوا اورېدل کېږي دا ټول ناسمې دي. زه اطمینان ورکوم چې د هلمند ولایت د ادارې نه نیولې تر کابله پورې به هیڅ نوع مشکلات موجود نه وي او موږ به د افغانستان د خلکو په خدمت کې وو. د افغانستان د اسلامي جمهوریت رهبري لکه څنګه چې د انتخاباتو نه وروسته لوړه ترسره شوې ده خپل قانوني وخت به تېروي، له هغه وروسته بیا که د افغانستان خلک وغواړي نوی مشرتبه ټاکي، دا د افغانستان په خلکو پورې اړه لري. خو د اوس مهال دپاره هیڅ نوه دغسې تشویشونه او اندېښنې چې یو او بله خوا اورېدل کېږي وجود نه لري. په دې هکله غواړم خپل ولس ته، خپل عزیزانو ته، خپل ورونو ته او خپلو خویندو ته ډاډ ورکړم چې ځینې اوازې داسې امکان لري چې د افغانستان دښمنانو اچولي وي. په دې هکله هیڅ مشکلات او ستونزې وجود نه لري. په لویو بخون کې خدای مسپارم او من الله توفیق.